نجمه خبرې کوم. هلو نجمه، پریشانه ولې؟ خبره ده، پریشانه ده، پولیس ما پسې لګېدلي. زه څه وکړم؟ ته زما د سړي هلته باغ کې انتظار کوه، حال به هغه ته ورکړې او ستا حصه به تا ته مېلاو شي. قربان، څه به په ناصر باغ کې ستا د سړي انتظار کوم. سور گلاب. ویری گڈ، دا واخلا. استم خان ته ووې چې زما یې څه سار تر ورسېږي نه، هغه ما ډېر ښه پېژني. ډېره ښه ده، ته ورځه، ستا یې څه به در ورسي. انا تاسو او دلته خپل کار وکړه. نادر خانه، اوس به موږ خپل کار کوو. څنګه چې تا نجبه په وینو سره کړه، تاسو به موږ ستا په وینو سور کړو. او دا خلق شو بچی مازر اسپتال تو رسوا، انی تا ظالمان با نپان سیر تخبرین بچی آسا کاتا بچی تاسو شکوری تاسو شنو اسپتال مازر غداری اکرام خوری لیو نیو رسو بدا سکی دل خوری ما تا سمرا منی کری وی تا زمان نه منلا دوستل دلکین ختم خوری پجون را سرم پوکرا مزو بستم خان جوندی نپریدم خوری دا پتا سوشو دنازو کلارا دا پتا سوشو انسپکتر سیف سما بیان واخلا انسپکتر سیف ای بیان زل واخلی سر ها دارا تو وای نادر خانا چی تپا گولے بانی چاویشتی بایا انسپکتر سیف بیا باشی از زخمینه بیان نشی ورکولی او نو ڈاکٹر نو د طب بیان اغیستل ډېر ضروري دي. خو خدای مکه دې مړ شو نو د دو قاتلان به زموږ د لاسه ډېر لرې لاړ شي. استم خان داره تو وایه څه به خوا سړی پېژنې چاچه دی په ګولا ویشته دی؟ او انسپکتر صاحب ما هغه سړی په خپلو سترګو لیدلی. ټیک ده، نو ته به په عدالت کې د هغو خلاف ګواهي ورکې. ولې به نه ورکو؟ زه به د هر ظالم خلاف آواز اوچتو. او ګډ، ویری ګډ. اوس به د دې خبرې فیصله هم په عدالت کې کیږي. جناب والا، د مسټر جلال دا بیان دی چې د نادر خان قتل هغه شپه استم خان کړی دی. و ما ته خو داسې ښکاري چې د مستر جلال د استم خان سره څه ذاتي دښمني ده. زما د مقدمې دویم اهم ګواه ډاکټر اکرام ته دی
د بیان ورکولو اجازت ورکړي شي سر. ډاکټر اکرام ته کټېرې ته د راتلو اجازت دی. د نادرخان قتل صرف او صرف یو عادي سوه سر. په کومه شپه چې د هغه قتل شوی و په هغه شپه ستم خان زما په هسپتال کې زیر علاج و. دا دروغ دي جد صاحب، دروغ وای دی. په ما مو یقین نه راځي چې د انسپکټر صاحب نه تپوس وکړئ. جد صاحب، ولې چې د هغه وخت موجود و، کوم وخت چې نادر خان د دې شیطان ستم خان نوم اخیستی و. انسپکټر حشمت خان دې راشي او په کټېره کې دې خپل بیان ورکړي. جناب والا، جلال خان بالکل ٹھیک وئی. نادر خان دا مڑ کے دو پوخ زما مخ کے دستب خان نما گشتے. بولے ز صرف نم گشتو سرا استم خان بالکل قاتل نشم گن لے. آرڈر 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 جج صاحب، تما دا پانچ سی تختی تا مخے گے او بھی ہم تے زما آواز نہیں سے بند ہولے. بولے جدا دے انصاف آواز دے، دے انصاف. مسٹر جلال د توهین عدالت په جرم کې دو میاشتو قید سزا ورکوي. استم خان او د هغه ملګري با عزته برې کوي. وزادې دا د انصاف اواز دی، د انصاف. بارکم شاه خان، مونږ تابعدار یو. من ستاسو عظمت ته سلام کو. زما نوم هستم خان دی. اما د سیاست یوه یوه پاڼه په خپله ژبه سټلې ده. پاتې شو سلام نو سلام مونږ ته نه. زما یاد ټیکوئ، دې معاشره کې دا خلک عظمت ته نه، انسانیت او شرافت ته نه، تا پیسو تا سلام کئی. ہاں ستا سلام کئی، دی پیسو تا سلام کئی. ہاں پیسو تا.
سړی کړي اشنا دغه پیسه ده ګیدړ هم ازمری کړي اشنا دغه پیسه ده سلام د دولت من سړي نشي تا سلام پیسې تا سلام پیسې تا سلام پیسې تا سلام پیسې تا سلام دشمنه نه پاغه د شپې خوبونه آرام کم تاسو لاشي آرام وکړئ او هیڅ فکر مه کوئ چار چاپیرا پولیس ولاړ دی وارث خان پسه دلته د هغه سوری هم نشي راتلی ډېره مهرباني جی سر تاسو زمانو میں انسپیکٹر سلام خلق ما تا سلام کئی او زه خپل افسرانو تا سلام کئی لکه ځان چې واخ دلته راتلو مقصد تاسو ایس پی صاحب هیډ کوارټر ته غوښتي یې نه انسپیکټر صاحب تاسو دلته نه مته او تاسو لاړئ نو وارث ډاکو به ما لوټ کړي وارث دا را څوک دی څه کم دی دی تاسو ما ته وکړئ چې زه دې په ولاړه باندې څرمن وباسم وارث خان یو ډېر خطرناک ډاکو دی سر او ټول خلک ته نه تنګ راغلي دي نن خو ملک صاحب ته وارننګ ورکړی دی چې زه به تا ضرور لوټ کوم دې لپاره موږ ټول پیره ورکو لګیا او په دې خبره باندې ملک صاحب ویرېدو یاره ډېر ساده سړی دی ملک صاحب اډو پوهېږي تاسو داسې کار وکړئ چې هلته هیډ کوارټر ته ځان ورسوئ په ډوکی باندې او دلته کې دلته ځیم که نه
ستاسو اجازت وي زه ایس پی صاحب سره فون باندې خبرې وکړم. ولې نه، یو نه سل ټلیفون وکړه، خو څه وکړه او دا خپل د زه تسلي وباسه. هلو، زه ایس پی شاباس خبرې کوم. جی جی، انسپکټر سلام ته فوراً چارج ورکړه او ته ماته ځان راورسوه. درغم جی. مړی خو سم ودرېږه، خار اختیار وختې ځان کرې، پولیس افسرې څه خرکار خو نه یې، موږ په چا باندې بم کې سم شه. ایس پی صاحب سره فون باندې زما خبر وشوه. ښه تسلي دې وشوه. او جی، زه به اوس لاړ شم. نو بیا به ته اوس داسې کار وکړې چې ځان به ډیپټۍ ته رسې، اوس زه پوه شه او ملک صاحب پوه شه. او تاسو ورځئ؟ راځئ را. اوس به زه ملک صاحب باندې په انټر کانټ کې روټۍ خوروم. سم ودرېږه، د انسان زړه جوړ شه. ما د پاره اوس څه حکم دی سر؟ او ملک صاحب، ستا د پاره به څه حکم وي دلته کې؟ ته اوس داسې کار وکړه چې ښه په قراره باندې ولامبا او کپڑے بدلی کا، ځان باندې پوډر ولګوه. ولې چې دا دولت د لاسو کیرې دی، کله تا سره کله ما سره پوه شوې؟ که نه زه دا وایم ته موږ ته هغه ځای وښایا په کوم ځای کې چې تا هغه دولت یې خیر دی. ولې چې هغه وارث نه دی، هغه کې چې تاسو نه یو کې وارث وي او موږ اوده پاتې شو. راځئ جی ما سره. ٹھیک، راځئ. نه ته ورځه هلکه، تاسو لږ خیال کوئ او پیره سخته کوي، او که چېرې وارث راشي که نه نو ماته آواز وکړئ، زه درنه ملک صاحب سره یم. ها پوه شوې که نه؟ خیال کوئ ګورې. سرفراز پاگل شي څه؟ دلته خو ستا فون نه راغلی. رښتیا یم سر، ما ته سره په دې نمبر خبرې کړي سر. زه تباه او برباد شوم. پیشا باس سپیکنگ، زم ملک نو روز خبرې کوم، زه وارث خان ڈاکو لوٹ کړم. څو شو سر؟ ما هغه وشو د کومې نه چې زه یارېدم. هغه ډي ایس پی صاحب نو وارث ڈاکو، وارث ڈاکو. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم خان. السلام علیکم خان. السلام علیکم. روبویم ورتا د وخت شینشاه، په ټول دنیا باندې حکومت کول والا بادشاہ، تاسو پته ده چې پرونه پورې زه یو معمولي غوندې بټیارې وم، نن ما ته خلف خان فقیر محمد خان وایي. تاته پته ده چې نن چمیار، ننداب، وکیل، ډاکټر، ټانګې والا، رکشې والا، هغه تھانېدار او زمانې مچ نه پرېږدي، ما ته یې ډېر ډېر سلامونه ویل. دا سلامونه هغه یې ما ته نه دي کړي، دا سلامونه هغه یې تا ته کړي، دا سلامونه پیسې ته سلام دي. نه خو نه خوځې څوک، دا پیسې زه هم پاوه لکه. ولې دا ستاسو د پلار باندې څه دا دولت ما په ډېر محنت او په ډېرو خوارو باندې ګټلې. خبردار خبردار که زما دولت باندې پیسې وګورې خوشي بیرې دے دے غر کا فقیریہ زما ٹول خوب دے خراب. خپل خوبونو ټپي وې او زه خپلې هغه خزانې پسې لټې ټپوم کومه چې ما نه ډاکول وتښتوله. خو ته مازګو کاربیټر خراب شوی دی پاګلا، خپل ځان علاج وکړه. موږ ولې د ځان سره خراب ہے؟ خاندره پورې اشنا، خاندره پورې هوشیار کله ما له خپله خزانه په ګوتو راله که نه
نو بیا به اورستم ما ته سلام نه کی سلام دین بچیا تا خو دې بی خو بس تا خو دما زوی خراب کو ها دا مونږ ته خراب کو تا زوی خو دما خل خراب دې خو خراب بس خراب جی ان بس تا پر منو باسم وای دې دما نه وای اس بٹون مالت راغونڈ کی ڈیر غٹ شیطان دے تنو کو شیطانم پناہ گفتی دا تم دے چا شیطان نہ کم نی تاسو دوڑ خود ترپو دے لرا بستم اور شیز در تیار شی او دونی سپیتی او بازار تلار شی سودا روڑے کموری تو چے تیاری کا مونگ بس سودا روڑے لا بیسی مال را کتا نمبرو کشی را کمار بابا دوائی خو ختم شوا بچی دا دوائی و دا دوڈین بغیر بگزارو شی و دا دی بیزبان ساروی بسی کیگی بابا تا سفی کرما کوا دی دا پارا بری زکز پیدا کن ازک ورکول دا اللہ تعالی کار تاسو سفی کرما کوا ہے بابا ستاسو دارو بموشی او دا اسک خوراک بموشی نکا فکیریا ورکش ازاد گیتا پیسی چی بابا لدارو داوری کمی بیزی و یه ولی دا مور بیزی نمی آده شمکات رو نیجی کرا زغیشتی ولی دا سور تو دیر اکرت مکو پیسی ورکا زده پی جنما ورکو یا بیزی شازادا چی توانو دا دا شازادگی دا سر صدقه دا وزان سرکی دی بابا دا پارا بچی آو بابا نم با مستا تانگا تلو ورسا فکیریا تانگا جوتا ما ویجی دا تانگا بطی جوتی مال چل نرازی او که دیخوا خیمو زبا دا جینه جود و غرک شهر وقتی با توکی که رازا چی تانگا جود کو Thank you.
خدمتگار ما زد غریبانو بکسانو خدمتگار ما تو که ده چالوی زد آغو مددگار ما پریوزم ده ظالم پسر ده تندر ده اسمان ما پریوزم ده ظالم پسر ده تندر ده اسمان ما زه غریب کوچوان ما زه غریب کوچوان دا سکه فقیریا پیسې ورکا نو پیسې ما دې لسار ورکړي نه اوس چې کمې ګټلې پلار هغه پیسې ورکا کنه ماری مزدوری دې موږ کو پیسې دې دا وایي ستا مطلب دا دې چې ټولې پیسې ورکا بالکل ټولې پیسې ورکا چې بابا له پیسو دار اوري اوس ټینګ نه یاره چې ته وای نو زه بوله ټولې ورکا یو خبره ده مور لا بیا جواب ته ورکې زه پکې نه مګورې ها مور باندې ستا ډیره سخت په ګوزه کې سنیم بچی افسوس پدی خبر راضی چکم امیدونا مستانا ساتلی اغا پورا نشو سبا خبر تو رسیگم سبا دخل پلار بدل وان اخلی اخرانا مارو اموری کترانا خپشوی نو خودی برانا خپشی زتا سر دا لاس کم موری لاس کم چی سبا ستار مانونا ضرور پورا کم ضرور بیا قسم اخرا بچی چستا به یورز زما دشمن زما خود ضرور راغلی قسم می دستا پا سروی موری چی یورز بستا آغا دشمن ستا خود تا ضرور راولم ضرور بچی موری خوم غواری که ده ده توپک ده یول از گوله ستاسو رو ده سینو رو باسما اونا ستاسو پسر بانه چه ما کم تاوانه خیو اگه ما تر او رسید دوم رو یاد ساته که پا ده تاوان مانه تاسو اچری نشه اخلاسه ده اچری اخپلا ده تو نه بدل کری ده گنده جونده لاره بدل کری ده انسانانو زامن جور چهی دا تخریب داری او دا ذخیر اندوزی او دا رشوت خوری او دا بیماری پریگی دی دا خودی خاطر که دا بیماری پریگی دی آو که بیا من پا غلط را رولی دی یا با تاوان نی یا با ستاسو سرو نی او زما دا توپک بای توپک درگی ولو تاری او اخپل اخپل مقام تیو رسوی وارث خانه څه چللی هلکه په دې پیسو څوک څومره پیسې جمع شوي پوره لس لکه روپۍ پوره لس لکه به داسې کار وکړې دا پیسې به زمان کاکا له ورکړې هغه ما په ټوله خبره باندې پوه کړی دی دغه کونډو د لوڼو ودونه کول دي او څه په یتیمخانو کښې ورکول دي زه ورځه تېره ښه ده Thank you.
دا خو ډوبه شوه راځئ چې ځو راځه لکه کاکاجی چې ما سره ژوند خود خپل عزت د پاره ژوند ختم کی ژوند د پاره خپل عزت نه کاکاجی نازو زما چنګله ده راستا چنګله ده تا زما لور هم ده خبردار د واده نه مخکې تاره دې نوم په خوله باندې واغشتو کاکاجی راغلی شه
راسو بس بچے نن زما پتا پورے یقین شو اس طب دخل پلار بدل ضرور علی ضرور دا بدماشان موری دا بدماشان ندی دا کاغذی پالوانان دی داستا مور پا کرائی باند راو اسی دی استا دا زور او استا دا طاقت امتیان واخلی شکر الحمدللہ چی تو بخبل امتیان کی فرس دیویجن پاس شد ساتی شوزے نزو خواسین دا زڑی دلہ سب خیل خیلی ما او تا فکر مکو فکریا چې زدر سرم کنا استاد زړه د ارمان به یو ضرور پوره کیږي ضرور و زما د جون مقصد د دشمن نه انتقام غشتل دی موري او صرف ستا دوا پکار د موري نسیا ورته بچي و ما دعاګان ستا سره دی وارث خانه اوس په تو کنه نشي داوال یره داري فکر وکړه کاکا کاکا اگه چنده ایت مخیطا او رسید کنا آر سمی او رسول او دا اگه پند دلونو ودون شوی دی کلا پاتی دی دا اگه ودون دا سی پا درز درزو شو چی مور تا تا پا دوا دوا کولو ستڑی سوالا غریبا زیرا چی اگه پند غریبا خوشحاله نمو خوشحاله یو خبر سر کن کاکا او کا پا کیگه بنا خا ما وی دا پند سرستانی کاو نکم دا سی بچه زما دا عمر دوا ده دی اوهو کاکا تا تا سی پتره تو خلازوانه قسم میرے پخدے وی چستانا بوداگانو بوداگانو سڑو زوانو زوانو جنکو سر ودونا کڑی دی آغا خودے شرمولی تا ٹک پہ جندی ہاں تی چل لے رکا جنی پہوش کی رانا نازو پہوش کی رانا تاسو سوکے تو دا انسانیت پہ پناہ کے خورے ادھارا تو ہوا ہے چی تسوکے اوستانیم سے تسوکے او سامانو نازو کوحل دو بطل ہے پتے پتے انتقام پہ توفان کے دنے پیا پر جی کیا ہر وقت انہوں نے نہ سو انہوں نے پلہ سراغلی بھی نبا واپس تنہ لارے شی واپس تنہ لارے شی نازو فکر دفع دو سو نازو سوک نازو سوکے نازو ما او پیشنا سو وارش ما وارش سو وارش سردار زما پا خیال دے سر چا زیادے کردے دے تا دے مازغ پا زین نی دی و زما یقین دے چیو سو روز پس پا دا پا خپل باندی ٹک شی یا تا سو خونے سے مازغ ٹک شوی نی دی
دا به هم دلته کې اوسي، او چا چې د دې دا شر کړی دی هغه خنځیر به زه ګونډی پرېنډې ته تاسو د نشې انتظام ما کړی دی، تاسو دلته کښېنئ، بې پاریان راته ناست دي، میلاوېږم بیا راځم، کښېنئ. لا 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 چل دی باغ کښې دې ځي، هغه جینۍ غواړي. څوک ما ته نجمه وایي؟ وای به نو زه څوک وم؟ ته ما نه پېژنې، څومره سپینې سترګې دي ستا. ای جینۍ، ما سره ټایم نشته، دا مطلب خبره کوه. ته ما سره خو ډېر ټایم دی که نه، ای ما ځان سره بوسه که نه ښه. وای وای توبه توبه توبه، د دې زمانې د جینکو ته وګوره، په زور سړي پورې ځان مږي، ما سره په خپله ځای نشته، نو زه به تا کوم پله بوزم. لا چېرته ځې؟ زمه ستا غوندې یو فراډي پسې، چا چې په ما دوه میاشتې په جیل کښې تېرېږي. دلته په تماشو کې ډوب کړی، اخر ته ویل څه غواړې؟ په عدالت کښې د دروغو ګواهي وکړه، استمی دې د پانسۍ نه بچ کړو، او زه د بې ګناه جیل ته واستولم، او بیا هم تپوس کې څه ویل غواړم؟ دا سزا تا ته ما نه، قانون در کړی او قانون خو په سترګو پټۍ تړلي، دا څه وینم؟ زه به ستا دا دوزخ همېشه همېشه دپاره بند کړم، همېشه همېشه دپاره.
دامو لرلو تاسو خیال دی زما داسې نه شم یاد ساته ته زما کاروبار نه شم نه ته خو د کاروبار خبرې کوې زه به ستا سر څه بند کړم کوشا شکر وباسه ډاکټر صاحب چې چېرته پولیس یې نظر راوستې کلی نن به مونږ ټولو د جیل هوا خوړه قانون خواسم زمونږ د کور د لالا خوښه نه ده چې رپورټ به وکړو غله شه شیرو چېرې په دو نمبر کار کې هم رپورټ کېږي ځان پې خراب ی اسې د جلال سترګې سرې وې استم خانه څه بندوبست یې کول په کار دي زما نوم استم خان دی او ما د سیاست یوه یوه پاڼه سټلې ده زه به د جلال تاسې بندوبست کوم چې نسلونه به یاد ساتي لالا لالا ما لاندې کتې تاسو بره راختلي جلالا ته راغلې روریا ته ټیک خوې که نه ابي لالا ما له مخ ولې واړولو څوکم د ګلونو هر ورته اچوم نیکونه پاخه کړم خوشحالیانې منا کړم ضرور مې د خیرت نه راغې دا پتا څه چلو شلو ګوره ښځې دا هلک په خپله ژبه کې پوهې کړه چې پردي اور کې دې نه وردانګي دا اور پردی نه دی لالا دې اور کې ټوله دنیا سوځي اور نه سکې جدا کوي او د ښځې نه خاوند تا خپله ماتوې تا هم د دې زارو خلاف آواز اوچت کړو لالا نن تمام علی منی کې منی کوم دې زکه بچي ته یوازې د هغوی مقابله نشي کولی هغوی ډېر ظالمان خلک دي بچي ډېر ظالمان دي انشاءالله یو نیو ورځ به دا ظالمان مونږ د قانون په حواله کوو لالا دا زما مشن دی نو بیا تکړه شه بچي په دې جنګ کې زه تا سره یم لالا جلالا You shut up, bastard. Come on, turn down, wey. Turn down. Yeah, what do I? Aao, tata, me turn down, wey. Namun da puchtu da rivaj de. Ki da qatal badal qatal aao. Da lata badal lata. Aao da khati badal khata. Thank you.
اوس ووایه د علاقو خان لورې د ګیدړانو فوج خو دې وتښتېدلو اوس ته ووایه چې زه تا سره کم عمل وکړم. تا چې څه کول هغه دې وکړل. اوس زما نمبر دی، اوس ته ګوره چې زه تا سره څه عمل کوم. شروعات کو او بومبا مونبا دا غاڑی نا شروعات اوی شرمی دی ظالمی ستا عمر خود شرمی دو ندی زخو من پسند سڑی اما زو پتا لاس دشو مچا تولی ولی چی دون اخکولی لنگی دی او دیر اخکولی شون دی دی او دیر اخکولی روز دی دی بل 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 دی یو خود دوم نکلتی که چی ماڑو خبرو تنا پریدی وانو دا خبرو پکی پاتی سدی دا ظالم بچه چی بریکون فیل شی نو بیا هر سا فیل شی یو رانه ډانکا بوکړله او بله رانه پړانکا بوکړله او زه پکې پاتې شوم تش کدو دا خو خان خبرول فقط شاده ما ته د حال وای دا غزل مې تاسو نه ټکو ته باندې و لا غلی شای او خپل دا وران مشاده زما د مخ نه ورک کای ورک شای لړما انجی زما نوم مارکلی د بی بی سی لړم دی
هر څه چې دي نوم دی. په توس ورشه او عرس خان ته دا ټول حال ووایه چې د هغه سلمي پته ولګي او د هغه مازغه برابر کړي. مازغه خو به زه د هغه داسې ټیکمه بیا به ډېرې بې سړیتوبه کار ونه کړي. ته اوس لاړ شه او استم خان ته ووایه چې سبا په دوه بجې سره دا خپله خوره تور غر ته ځان راوړه. وچې ما به مجرم راوستې فیصله به په میدان وکړي. مون خو به درو رسو خو داسې نه چې مونږ په تمه او ته بې غمه ولې چهار وخته مخکې او پولیس در پسې وي. زیاتې خرطې مه کوه لړمه زیاتې خرطې مه کوه هسې نه چې کولی در باندې خرابه کړم. دا شین مرچکې ګورې که نه دا دومره تاوجن دی دومره تاو دی پکې چې لار به در خطا کړي. مرچکې نه دا مولې ما لره دا مولې وړه ده په دې ستا کار نه کېږي. ورځه ورځه منډه کړه سردار دا سړی به لټې چېرته. او ریمبو خانا هغه سړی که د ځمکې په تل کې تن نومې که نه پوره اوباس هم دی ولې چې هغه د استم خان غوندې د شریف سړي د خور سره تین پانچ کړي دي هغه له به سزا ضرور ورکوم. او مونږ د خیبر زلمي خوراک زمونږ کار دی. ای څوک یې ته؟ ای او دلته دلته څه کوې؟ زه چېرته لاړه شم؟ بیا سره یم یتیم یم. وچې یتیمه نو ما څه ته شرمې؟ ما نه څه غواړې؟ ته ما له په خپل کور کې پناه راکړه که نه څه به کواس کې؟ ورور مې راغلو نو ټول کار به راته خراب کړو. لالا اجنه څوک ده؟ زه خو یې نه پېژنم لالا قسم مې دې په خدای یم. ما ته نجمه وایي تاسو له ده مشر ورور یې که نه؟ او زه ستاسو کېدو لروندار. ولې لالا اجنه رښتیا وایي؟ دا به کواس کوي زه خو دا نه پېژنم قسم مې دې په خدای. ته قسم وخوره چې ته ما سره مخکې نه یې میلاو شوې. اوس غلې ولې شوې؟ جواب ورکړه. لالا یو ځل مې لیدلی بس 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 اوس ټول مالت مه خبروه راځه جینۍ ما سره. یا الله دا په څه غضب واوړی زما. سزا مجرمانو ته میلاوېږي بارس خانه. ما سره جرم نه دی کړی استم خان خور ما سره مینه کړې. او که دا دروغ وي نو بیا؟ نو بیا ته ما ژوندی په ځمکه کې خښ کړه. دا د یو پښتون نه وسته وارث خانه که د دې ځوان خبره رښتیا او قتله نو بیا؟ نو بیا بیا به انصاف کړي. بخیر غیرتی پښتونه بخیر استم خانه تاسو مجرم بنا وستو. تا د لالا مجرم نه زه ما مجرم دی تله به زه سزا په خپله ورکوم. نه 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 فیصله وشوه او ډیره ښه فیصله وشوه. اوس ته ازاد یې ته تلی شې. او ته تلی شې ورو بخیر. تا دې څوک وارث خانه زما مجرم دی هم تاسې پرېښو اخر ولې؟ ته نه پوهېږې استم خانه ته بالکل نه پوهېږې. ستا نه ستا خور ډېره هوښیاره جنۍ ده والله چې ډېره هوښیاره ده. او ډېره ښه فیصله یې وکړه ډېره خوږه فیصله یې وکړه. اوس دا کیس خو ختم شو اوس د نوي کیس خبرې کوه. او د کیس خبرې کوه د کیس یو بدماش ګوټي زما د یار اډه بنده کړې. کچرې تا هغه اډه کولاو کړه نو په دې چک کې چې څومره رقم ټکولی شي ډک کړه تا بینک چک کې. هغه دشمن نوم راته ووایا. زما د دشمن نوم دی جلال. تا بیا زما لارو نیوله؟ زه به تر هغه پورې ستا لار نیسم تر څو چې تا زما خبره نه منلې. د انسانانو په دې منډایي کې زه تا ته د قربانۍ ګډو رښتاره شم. قربان شم ته یو ځل د خپلې نجمې ته خو د مینې په نظر وګوره. دا نجمه به ستا نه سل ځله قربان شي. بابا ته یو ځل په ما ځان قربان کړو دا ډېره ده. قربان شم. ما ته نن پته ولګېدا چې ته په رښتیا ما سره مینه کوې.
संग हेरा माले बने संग हेरा माले बने जहर बहु प्रमुख जान जान बसंग हेरा माले बने संग हेरा माले बने जुरत संगो को जलाल पंकड़ी तालम माता का उदेशा खुला तालम आता खुमा हागली होनी सी साथ ली थी सड़े टुकड़े टुकड़ी और पटेरा ने उठ गई और सो के तपोस खोल नहीं बोले दादा वाले खान खड़ी थी दादा खड़ी थी और खाना याद अपन सड़ो द कफन दफन और कबर बंदूबसों का بلے چھ زمانم جلال دے او جلال چھ کلا پ جلالائی کی راشی نو بیاد چام نہ منی نو بیاد دا کور نہ کھو پتہ راکھا بلے چھ ستا دا مر نہ پس با نستا ٹول نسل ختم ہوما دا دا سما پتہ Thank you.
احمد خان راشي هغه تاله اوس ماته کوي او زه ورځم چې دا استمخانه چیک کېږدم زه ورځئ چا به زر کوئ کارو کې دا چیک بکیش کې یو خوب بنک کې کیش کیږي خو خیر ما سره په تجارت کې دومره دولت شتا چې ستا دا چیک بزر کیش کما حالا لکه شورلی وګوره چې دې چیک کې څومره رقم نکلې ما د خونخ تاریخان د ګوشم کولې پخپلې پراو ما د خور نوم تاسو ټوکه د وارسخانه دا ټوکه نه داستم خانه دا ټوکه نه ده دا ما ته نو ویلي د کار کول نه پس پدې چې کی تاسو لیکل ما ته منظور ده ته جوړ لا ما نه پیژنې اوس ته دې خپې سينما ته تومره تورګل وې
صاحب زما په اوږه باندې ټوپک نه چلولو. دولت سره انسان سرمایه دار خو جوړېدی شي، خو ازمره هېچکله نه شي جوړېدی. فرض خانه خبردار، څوک د خپل تېره وخوا دی نو په ګولو مې غلبېل غلبېل کړه. راځه ګیرې ما سره. ما څومره ولټولې ظالمې، په نوخار کښې در پسې خوار شوم، په دیر کښې در پسې واګیر شوم، او سواد کښې در پسې ګټه فساد شوم. تا دلته کښې د غم ډیزاین جوړ کړی دی. پرېږده فقیریه، تا ته پسې او زه پسې ما، تا ته څه پته دی چې په ما څه تېرېږي؟ څه چې په تا تېرېږي هغه په ما تېرېږي ظالمې. تا ته څه پته ده چې د شپې خوبونو کښې مې تې، په ویښه مې تې، په روټه کښې مې تې، په چو کښې مې تې، په لمن کښې مې تې، په کمبل کښې مې تې، په ډبل کښې. خوا شه مړه، دا ته څه پاوته باوتو سر شې؟ دا خبره نه ده فقیریه. بیا څه خبره ده؟ زما نیکه وارث خان ډاکو تښتوله. دا خو ډېر ښه شو، ستا نیکه کښې م ډېر ور و، هر چا سره بهیې خوله واله، ډېر ښه. څه دې وویل؟ ستا نیکه وارث ډاکو تښتوله؟ ستا نیکه خو زما د یار معشوقه ده. اوس داسې چلوکه چې زما عزت په سر کړه، زه په خپل کور کښې په باورچی خانه کښې ارام وکړه. اوس زه پوه شه، وارث خان ډاکو پوه شه. د وارث خان ډاکو هغه داسې هغه څوک هغه زما د یار په امانت کښې خیانت وکړو. وارث چېرې په امانت کښې خیانت نه دی کړی شهزاده، او بیا ما ته خو په هغه ورځ باندې پته ولګېده، په کومه ورځ باندې چې دې د تپېړې ګزار په تا باندې کړی وه، ما دا اندازه ولګوله چې دا جینۍ تا سره د زړه نه مینه کوي، او د وارث کار دی دوه مهم زړونه یو ځای کول. ټیک ده که نه شهزاده؟ زړه مضبوط کا او راځه، ازمری جوړ شه. اوس ته پوه شه او دا پوه شه، او زه پوه شه او دا پوه شه. څنګه ته معافي غواړم، ته وارث د چپېړې. اے وارثا، اوی قتل دی ته وایي مینا. دی ته وایي مینا؟ دا نوې لیلا او نوې مجنون دي. ستا په زړه کښې به زما د پاره کله مینه پیدا کېږي؟ د نورو په مینه باندې خو ډېره خوشحالېږي، او زما را سره فکر نشته. خوښه م نه ده چې د دوی واده هم دلته وکړو. زما خوښه نه ده په دې واده کښې د جینۍ د ورور ها یا نه ډېره ضروري ده. وه شهزاده، زما د زړه خبره دې وکړه، د پښتونوالي خبره دې وکړه. رحمانه، ته لاړ شه واستم خان ته زما دا پیغام ورسوه. که ته د خپلې خور واده له شهزاده سره کول غواړې، نو بیا به مونږ ستا خور ښه په عزت سره ستا کور ته درولېږو، او ښه په عزت سره یې په ډولۍ کښې کېنو، دلته به یې راولو، او ورته ووایه چې دا شر تا ته منظور دی او که نه. ډېره ښه ده جي. زلمیه، ما ته د وارث خان هر یو شرط منظور دی. ورشه او وارث خان ته د خوشحالۍ دا پیغام ور ورسوه. ما ته دا رشته منظوره. ټیک ده استمخانه، زه به ستا دا پیغام وارث خان ته ورسوم. دا شرط تا څنګه ومن لالا؟ وکټه سریا، بلا په دې خبرو نه پوهېږې، د دې نه بغیر بله لار نه وه. Thank you.
قتل پواد سر کسر قربان بھی یاد بم بھی کئی ہر بم نشینو زبد دا کدا احسان تر عمر یاد بما خاری امبار شولی نوی موسم دی نوی خیال راگی لالا مید نو بار شولی زیر دل سار راگی پاکستان خاری امبار شولی نوی موسم دی نوی خیال راگی لالا مید نو بار شولی یاران زیر دل سار راگی پاکستان خاری امبار شولی نوی موسم دی نوی خیال راگی لالا مید نو بار شولی سکوند منی دزر پسید که کرارو نوشو سخوش بویه دی چه شمال را ده گنچی دیار ده غاره هار شولی نوی موسم ده نوی خیال را ده دالا مید نو بار شولی نرانو زیر رسال را ده پاکستان ده خوری هم بار شولی نوی موسم ده نوی متون شمه د خود غرض او په کو کلمری د تصور او د خیالونو شمه په چالاکه او په دو کو کلمری نه پکې شرط نه پکې سوال راغې ختم لا دې د انتظار شولې نوې موسم دې نوې خیال راغې عالمې د نو بهار شولې سلام دیر رسوا شوی ناز ولی منی اس خور سو کمی پیسی تا سلام افسو سرمان پا دغا آگا دے چه خیزوانے پی تار پا تار شولے نوے موسم دے نوے خیال را گے لالا مید نو بہار شولے زیر دو رسال آگے پاکستان خوری ہم بہار شولے موسم دن رخ یالا دے تالا مید نو بار شولے یارانو زیرہ دوی سال راگے پبلتان خوری امبار شولے لوے موسم دن رخ یالا دے تالا مید نو بار شولے موسم دن رخ یالا دے تالا مید نو بار شولے
ټول د مرګ خولې ته ورسوم. قلم په طاقت به سباني اخبار کې دی ټول بربنډ کړم. پرونه پورې خو تا دې منې کولو او نن ته په خپله په هغې لار روان یې. حق لاره څوک نشي نیوې ښځې، ته په دې خبرو نه پوهېږې. زه په دې خبرو ډېر ښه پوهېږم پانو. ستا دومره عمر نه دی څومره چې زما تجربه ده، ځکه چې ما د سیاست یوه یوه پاڼه په خپله ژبه زه په وارس خان نه داسې بدل اخلم چې بیا د پاره چېرې د چا عزت ته په بدو سترګو نه ګوري. ته وارث انصاف ته دومره لیکندل مه کوه لالا، هغه خو یو پرښته ده او اوس په زما واده کېږي نه صرف شهزاد سره به کېږي. غلي شه بدبخت، ووځئ دا او په کمره کې یې بنده کړئ. ته زما دومره خیال ساتي اخر ولې؟ ځکه چې ته یو بادر ځوان یې، ته ظلم مقابله کې او ته مظلومانو ملګرتیا کې. استم خان یو ډېر غټ تاثر دی، په همیشه د پاره ختم کا. استم خان خو څه، زه به د هغه ټول خاندان ختموم. اول به وارث سره ګورم چا چې زه بې ځای ته رارسولم. لالا نه لفافه پاتې شوه، دا ور ورسو زوري کاغذونه دي، ور ورسو. ډېره ښه ده. خانجي لکه جلال دلته یوازې ولې پرېښودو؟ جلال خپل ورور ته ټوله کیسه تېره کړه او هغه دا قسم وکړو چې سبانی اخبار کې به هر څه چاپ کړي. جلال ورور دې چېرته؟ اوس په هسپتال نه وتي. ژوندی کور ته نه ځي. ملاوی دولار آغلی دی اول دی سر ملاقاتو کا مانده سواری دور جانا تم فائل چیت سبا پا اخبار کے شایع کے اغمم تپا ہوا یعنی نو تاسو دے انکار مکاو بڑا یو ورور دی چې ما سره هسپتال کې پروت دی او تا به قبر ته ورسوم. تاسو دا خبرې زما ارادې نه شي بدلولی. دا هغه فایل ستاسو په حواله کوم، ستاسو ټولې کارنامې زما په سینه کې لیکل شوي دي. نو بیا بدله دا خېټا غلبېل غلبېل کما سابتنوباتم. Yeah.
دا د مرګ نه پس به ستا ټول نسل ختموما. او دا دلته ته په کومو سوچونو کښې غرقه شوې؟ په هغه سوچونو کښې ډوبې موارثه چې د خلکو په سرخو سیرې تړې او په خپل سړي کفن تړلې. آخر دا ولې؟ ولې ستا څه خیال دی چې زه هم سیرې وتړم؟ هله به تړې؟ نه یې تړم، هله به یې تړم چې کله ته ځوانه شې، پېغله شې. تا وګورئ، زه لا پېغله نه یم. وقفل كزاركو
دي زره زالو باسا زلاله سا تا یو علی نشم پریخوده زره زالو باسا زالو باسا درگا لکه فکر یې تو ګورې چې دا جنین څوک ده ګېډه کې مې له غوټ غوټ کېږي یو منټ کې راځم ښه پرېږده مړه یو خو همیشه ستا په داسې موقع کې په خېټه کې درکېږي نو زه به یې وکړم خبر چې دا څوک ده دا خو نازو ده هو رښتیا دا خو نازو ده یار دا خو زخمین ده او د لاس یې ډېره وینه تلې ده زه چې هسپتال ته یې ورځم شا بازار کو راځه چې بوځو شا به خوندو کوش پتانا دا د خپل وردانا ډېره ښه فایده واخیسته ته به ګورې خان تا
چې زه وارث خان کمې دنیا ته رسوم یو خبره یاد ساته چې په تاڼه کښې به زیات وخت نه ایسارې. هغه مخکې م د پولیس سره ډېرې ګوتې کړې دي. زه ډېر ښه پېژنم. تو فکر مه کوه ډاکټره، زه به سهار عدالت کښې پېش کوم. عدالت نه پس به نېغ جیل ته ځي، او جیل نه پس به نېغ د پانسۍ تختې ته. شهزاده کمال وکړو، صحیح په ټیم باندې را ورسېدې. یاره وارث خانه، که ستا ژوند بچ کولو دپاره زما ژوند هم لاړ شي، بیا به م ستا د احسان فرض پوره نه کړم. یار په دې کښې د احسان څه خبره ده؟ یار دا خو زما فرض و. دې خبر چې هغه نازو به چېرته وي؟
راځو تاسو سره ملاو شوی دا نو چیرته ده بیا هغه زخمی شوی دا په هسپتال کې هم داخله کړې ده راځئ چې دوه ورپسې خبره واوره داسې کې د جیل دالونه دې جوړ ډېر یاد شوي دي اوس خو ته هیله مونږ د هغه بامبړانو نه راخلاص کړې نو ته اوس بیا هغه هیله وردي چې راشئ ما ونیسئ او ما جیل ته وردننه کړئ ټولونه اول دې ده خپل یاد کړی یې ماتې کا نو بیا دا راته ووایي چې هغه ده چېرته فکر مکو آشنا هغه مونږ د اکرم خان په هسپتال کې داخله کړې ده هغه بالکل ټیک ټاک اکرم خان په هسپتال کې وایه یار دی چرته پټ شوی دی چرته پټ شوی یار دی ما ته هیڅ پته نشته ما ته هیڅ پته نشته تا ته پته نشته دم دم دشمن په لاس راغلی و انسپکټر عصمت ته لاسه وتښتې هلو او شته سر تاسو ونه هلو حشمت خان خبرې کوم انسپکټر حشمت خان څه نجمه خبرې کوم ما سره د اخباري رپورټر د بلال د قاتلانو تصویرونه دي تاسو راغله تصویرونه کوم دنه راغلم چې څه په خپله هغه وخت هلته موجود وم ما په خپله دا هغوی تصویرونه وکښلي دي ټیکده سبا دو بجې هغه تصویرونه زیرو پوینټ ته ورسوه زه به ستا انتظار کوم چې ډېره ښه ده ته به ضرور رسم آشي ته څه لښو خورې په فایل کې د جلال درو د قاتلانو تصویرونه دي آی سپیکټر سره خبر وکړه ته به دا فایل هغه ته ورسې تاسو د سمخان سپی لګېدلې دي دلته نه شم تللی خو دا تصویرونه ته جلال ته ولې نه ورکې خو دې خبر جلال به چېرته وي یو پیره دا فایل د پولیس ګوتو ته ورشي هغه شیطان به پخپله د پولیس په پنجه کې ګیر شي وارس ډاکو تا گرفتار کو او بیا وتښتېدو اخر ولې سر زه هلته موجود نوم نو ته چېرته وې نن زما شک په یقین کې بدل شو چې ته هغه خلکو سره ملو شوې سر دومره لوی الزام و هغه زما غوندې ایماندار انسپکټر باندې دا الزام نه حقیقت دی د ډېر انکرې نه پس ما دا فیصله وکړه چې ستا غوندې افسران د قانون په نوم باندې تور داغ وي دې د پاره د تا نه ټول اختیارات واپس اخلم نن نه پس به ته انسپکټر حشمت خان نه صرف حشمت خان یادېږي دا جنیل انا پس لارا نشی شاوی Yeah.
پاتېدل. بچوا نمون لپاره بخنه وی شیرخانه ورشا و دا جینه را تینگه که بلکری ورشا خبر جلال پخپل انتقام بنے پدم داستاد منی مگن لزان خلام داستاد منی دا دنیا دا توم تلو بے پروائم لب مہر الزام داستاد منی دشتت فضل امر کل راشا و گورا دشتت فضل امر کل راشا و گورا مریم شوگورا کلیرا شوگورا کلیرا شوگورا
خیال کے سیما کل راشا گورا مرما کے میما کل راشا گورا رشتے دے پگڑے ماں کل راشا گورا تو فکر مکم آخور تو وہ دل تو سے گی سپوشا استم خان پوشا شہزادہ بچے تاؤ گٹلاؤ ماں پہلو چپانو پما ڈیر اگرانا پٹول دنیا کے بانو زما ایک کے آواز خور دا زبانو خوشحالی زما خوشحالی فیصلہ کولو نمخ کے خس سوچ پکار دے استم خانا ما فیصلہ کرے دا ڈاکٹر سے چی دبانو وادب ہم شہزاد سرکی گی دا سوے لالا غلی شو چٹو ہم دا زما فیصلہ دا شہزاد بچے جی تو اس خپل کور تلار شو او خپل امور دے زمون کور تراؤ جو سر دا وادو خبر پکن تیرا خلا جی سباب از خپل امور دل تراؤنا مرتا نخدے پاما نخدے پاما خان بی بی سی دا ہوئی چی دا فیصلہ دیر چٹ پٹی اسا گڑا وڑا ندا زمانم ہستم خان دے
اما د سیاست یو یو پانا بده جبا سټو نه دا زما فیصله کډا وړ نشی کېده انو رول فیصله دی وریدلا او شهزاده د مینې خوشبوې چې چاته خوره شي هلته لوی نه لوی غرم ټوکړې ټوکړې شي طوفان ایسار شي او دریاب خپله لار بدله کړي ولې به یې نه بدلوي دا زما د مینې طاقت دی خپل انتقام خو به در ناخلم تا غداری کړي ده شیطانانو ملګرتیا دې کړي ده قانون ته دې دوکه ورکړي ده ملک او قوم ته دې دوکه ورکړي بند کړه دا بکواس زه څه د ملک او د قوم ټیکهدار نه یم اوس زه آزاد یم آزاد او خو نن به زه تا د دې ژوند نه آزادوم تا کار خو ما او کاستم خانه اوس بل کار به ته وکړې دې ما نه دلته انتقام غستول راغلی و دې ځای پورې خو ماره ورسولو او بلې دنیا ته اوس ته ورسوه آو ته فکر مه کوه حشمت خانه دی به زه داسې ځای ته ورسوم چې نه به مري او نه به رغېږي پوهېږی دی او دا باسین په چپو کې ورله وکړي کبان او مارغان څه څه په غوښو خپلې خېټې مړېږي پوی دی په شرمونم شرمه خدای دې سبا کې دلته په دې پټي کې زنه شي خرڅوم دنه لاشه خانه دې خراب شه دا خام مخ دې روکشه سپېره او زه ستا پلار څه چل دی نازو چرته ده نازو کمه نازو ستا خور نازو وای چرته ده هغه ما ته هېڅ پته نشته چې نازو چرته ده او تا ته پته نشته او تا ته پته نشته چې زما نازو چرته ده چرته چې نازو ده هلته به اوس تږې خبردار چې مخ کرانه شي پریشا جان شور کو ویلو کې به شور کوم زه مرشې نه دی زنا اقواس مکو خبردار ودیګ سپیا خپل مې وځه تکې Ah!
मोरी राजा سارا ولیشو رازا کنا رازا رازا خور بی بی زد بانو رو ما هستم خان نا کم لاسونه چی دو بی گناه پا وین رنگ شوی زد آغا لاسونه دا هار نشما چولی موری زدن دا تا پوسو کشی زاده بچی چی بانو زد سکا خوردا آو آو بانو زما سکا خوردا دروغ استم خانه بانو ستا سکه خور نده بانو دا غسلم خان لور ده سم چې تا په زور وجلی و خپلې هغه بیا هم د مرګ نه مخکې خپله لور تا په حواله کړه او نن ته د هغه د لکونو په جایداد لګیې عشق کې تا څه دی مورې زه رښتیا وایم بچی دا شیطان یوازې د بانو د پلار قاتل نه دی تا دا پلا قاتلم دی تاسو گڑو وڈی خبر کے تیسو زو صداغ کریم خان خزی ما کم چی تا دا دید پارا وجلیو ولی چا پتا پوی شویو چی اسلم خان لزر ورکولو والا او وجلو والا حیفتی اسلم خانا تا خوز ما دا پلا پا منو صرف پل لاسونه سره کړي وو خو نن به زه ستا په وینا دا ټوله ځمکه سره کوم زه به تا د سپي په مرګ وژنم د سپي په مرګ او د تا تری خر په سوکا بند په بند وتړئ پوی دا څه وایې فقیریا استمه دومره لوی شیطان دی او ورځ خانه که چېرې نن ته په وخت باندې ونه رسېدې نو خدای خبر چې څه به کېږي ته هېڅ فکر مه کوه فقیریا هېڅ فکر مه کوه تر څو پورې چې زه ژوندی یم زما په نازو باندې د استمې سوری هم نشي پرېوتی درغلم استمیا بلتون خو په تاسو ګران نه ده بلبلو ولې د دوی د دوی د ژوند فکر وکئ زه به دو پورې شمارم که چېرې تاسو کډاو نه کا نو زه به دی په بمونو والزو خلاصه لیونی سپیا تا دا ارمان به چېرې م پوره نه شي ته مونږ مرګ ته خو حواله کولی شې خو په زور م نشې ګډولی نشې ګډولی ما ډېر بې غیرته پرې دنیا کې ولیدل ستا غونته بې غیرته رومې په ړندې ځل ولیدو پرېږده شیطانه یعنې انجام به یې دومره بدي چې څوک ورته کتیم نه شي بانو زمونږ فکر مه کوه د خپل عزت خیال وساته د دې رزل خبره چې ونه منې یو یو نه پس نا ظلم مکوا نوم بگدی گو امتحان دے بورا ہو
سلا زما تیر بشی دا وقت پا ما کسخ دے کاسان دے دا خو امتحان دے بور ہو سلا زما دا خو امتحان دے بور ہو سلا زما بور ہو سلا زما Thank you.
Oh,